الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى ده مبارك درسنا من شروع كليو شاغت تعلق ساتي ده حج وده عمري سرى او باغي كي منغا پینزه درسونه کلی و دی آخرینی درس که منگه دا مسئله بین اولا چه حجی با پاتم ورز دا حج سکی او بیا عرفات تتگ او دا عرفات نبیا مزدلفی تا واپسی او د مزدلفین بیا مینا تراتله او د ټولی مسلې مونږه د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره ښه تفصیلي بیان کړې. اخرنی خبره مونږه دا کوله چې د اختر په ورځ حاجي به د مزدلفین را روان شي چې کله ښه رڼا ولګي، رڼا چې ولګي نو دی به روان شي الا دا که معذور وي. نو د هغوی مسله مونږ بیان کړې وه، زنانه، بوډاګان، ماشومانان، کمزوري خلک، دوی د نیمې شپې نه بعد راوتی شي. نو کله چې حاجي د مزدلفې نه راروان شي او مینا ته راورسېده، د اختر ورځ ده او دې ته وایي یوم النحر. او نحر دا قربانی دا غیدی حلال اولو تاوی او دا فایده دا ساتی چه دا حج چه دا سم و رزی دی شپگ و رزی چه کلا دول سم و دیار لسم تیره دیار لسم و سلم تیره او چه صرف دول سم و تیره او بیا زین و پینزه و رزی دی اتم و رز چه دا غیت یو متروی اوی تا استیاد دا کنه دا یوم ترویه، ترویه تولی وی وخانو لبه اوبور کولی، اغو لبه اوبره ولی اوبه به جمع کولی، زکه چی اوبه نوی نو دا حج دی اعمالو دا پار بزان تیارو نو دیتا یوم ترویه وی نهم ورز شن اغا یوم العرفه، لسم ورز یوم النحر، یو لسم ورز اغیتا یوم القر وی قر، یوم القر یعنی آغا ورز چی حجیان پا مینا کی ناسی، دولسم ورز یوم النفر الاول دوتو ورز، یعنی باز حجیان دولسم بانی وزی کن دیار لسم ورز تولکی گی یوم النفر الثانی دویم ورز دوتو دیار لسم ورز داخرانی ورزی پا حج کی مدر فایدی دا پارا دا نمونه یاد ساتی جدیت دا نمونه وی یوم النحر دا اختر پا ورز مونگی چلا ورسی مناتا نو جمرت العقبه یا جمرت الكبرى بولی چی اغیتا دا عام خلق غد شیطان وی وجه دا دیکانو دا وشتو اغا مونگ بین کلی و او وکانی بولی دا غی مقدار مونگ بین کلی و او طریقه دا وشتو چی هر کانی سروا الله اکبر وی باز خلق و سر بسم الله وی بسم الله الله اکبر دا غلط ها دیس ثبوت نیشتی بسم الله الله اکبر وی باز کسان و سر نور سر ذکر وی خو یو ذکر ام نیه ثابت بلدلت الله اکبر یعنی اللہ لوی دے او زلت دے دا شیطان دا پار او دا شیطان دا تابدار دا پار باز خلق دا ٹیم کی کنزلی کئی شیطان تا ادام دوی ناروا کر کے و غلط کر کے او ما پر خبر بیان کرد چی شیطان سر اصل مقابل است دا دا اللہ تابیداری دا پیغمبر تابیداری دا خبر نمانل دا اصل تابیداری دا دا اللہ سبحانه وتعالی و دا پیغمبر او دشمنی دا شیطان سر
په پارتیم کې څوک دي چې یو کرین راولي یو بلډوزر راولي او دغه دیوال چې کوم حکومت جوړ کړی دا راولېږي هیڅ نقصان به شیطان ته نه رسي. خو په دې باندې نقصان شیطان ته رسي چې کله ته د هغه د جال نه او د هغه د مکر نه او د هغه د دوکې نه ځان بچ کړي. د هغې نه بعد بیا مسله به دلته بله بیان کړو چې ته په رمی کې وکیل هم جوړولی شي او ته هم پخپله د چا وکیل جوړېدی شي او هغې د هغه خلکو د طرف نه چې هغه کمزوري او حدیث کې دا ثابت دی چې صحابه کرام وایي چې موږ د خپلو ماشومانانو طرف نه جمرات ویشتي. نو چې یو کس د هغه سره زنانه ده او هغه بیماره ده یا رش دومره ډېر شوی دی اګر که اوس خو داسې نشته الحمدلله خو یو وخت داسې و د نږدې وخته پورې چې د جمرات ویشتو کې به خلک مړه کېدو ټول نظر خلک به هلته مړه کېدو په حج کې. نو داسې حالات دي سړی زنانه نشي ویشتې زه به د هغې طرف نه وولم نو دا جایز دي. ماشوم د سره دی او هغه مې حرام اچولی هغه هم حج کوي د هغه د طرف نه هم ته جمرات ویشتې شي. بوډای دی سره دی بوډۍ ده بیمار دی خو دې کې دا خبره یاد ساتل پکار دي چې تساهل او د خبره دومره اسانول نه وي پکار چې ویشتې شي هم دی بیا هم د هغوی طرف نه ولي. نن سبا خو خبره ډېره اسانه ده چې بالکل د سلو کالو بوډۍ او په دغه کرسۍ ناسي هغه هم بوز ده هغه پکې هم ښه په آرام نمبر راځي. اوس هغه حالات الحمدلله ختم شوي دي چې ګڼه به ډېره زیاته جوړې ده. نو اوس ترتیب اسان کړی خو بیا هم که څوک د یو کمزوري د طرف نه ویشته غواړي نو ویشتې شي. اول به د خپل ځان د طرف نه وولي او بیا به د هغه چا له چې ولي د هغه د طرف نه به وولي. نو اوه کاڼي به اول د خپل طرف نه بیا اوه کاڼي د هغه د طرف نه. دلته دا مسله د ساتي چې بعضې ښه دي ونه د شلو نه یم واړی وایي دا چې څومره ولي یو ښه ده دا کمزوري خبره دا کمزوري خبره شریعت چې ته کوم عادت خورې په هغې باندې عمل کوو ټول نه غوره کار دقه دی. او که په دې کې شکي شوې اکثر داسې وشي چې سړی کاڼي لاس کې نورې ترتیبې برابر کړی بیا به کې شکی شي چې ما درې ویشته کې څلور نو یقیني پکې دا کمه ده یقیني کمه یوه ده دا کمه به دغه شوه ته شکی شوې په پنځه او شپږ کې نو پنځه شوې شکی شوې په درې او په څلورو کې نو یقیني پکې دا درېمه ده او بیا مخې ته پسې پوره کړه. چې کله دې د شیطان ویشتو او جمرۃ العقبہ نو د هغې نه بعد به څاروی حلال کړي او د حج قربانی به وکړي که د باندې وه که د باندې وه څه مطلب دی حج تمتع والا او حج قران والا خو حج افراد والا چې دی هغه باندې نشتی حج افراد والا باندې قربانی نشتی. هغه مسلې د راځو چې په چا باندې قربانی او طاقت یې نه هغه بیان کړو انشاءالله. دې قرباني دا مسله ته لږ تفصیلا بیانو چې خبي پوه شي. قرباني یو د حج ده دې ته هدي وي په عربۍ کې څه ورته وایي هدي او هغه کوم چې په اختر کې هغې ته اضحیه وایي ځکه موږ وایو عید الاضحى. خو زموږ په ژبه کې ټولو ته قرباني وایي خو فرق یې په دغه کېږي چې د اختر قرباني او د حج قرباني. د حج دا قرباني چې ده په دې کې د ټولو نه غوره قرباني هغه دا ده چې یو سړی یوازې او خلال کی د ټولو نه غوره. بیا په دې پسې غوره چې ده نو هغه چې یو کس یوازې غوا حلاله کی. بیا غوره چې ده نو یوازې ګډ یا بیزه هغه حلاله کی او په هغې پسې بیا کمه ده چې شریک شي وی سی شي غوا یا اوخ او باغی کې شریک شي. یو سړی چې دا فضیلت ته د کوم ځای نه راواغست
نو حدیث کی داری چی چا دا جمعی پا ورز غسلو کو وقتی لار پا اولینی وقتی دا جمعی منزل فکا انما قرب بدنا لکه دچل اللہ پا لارکی سور کلو اوخی ورکو ومن راح فی ساعت ثانی فکا انما قرب بقرا بدا غینا با چی سوک لارشی لکه دچی غوا ورکا اللہ پا لارکی پا دریم وقتی چی لارشی لکه دچی گرد دا اللہ دا پار صدقہ کو او چی پسلورم کلار شی لکه دا چی چرگ اللہ دا پار صدقہ کری و پینزم وقتی چلار شی لکه دا چرگ یا گئی چی اللہ دا پار صدقہ کری دا دین دا ترتیب ثابتی ہے او جابر رضی اللہ عنہ روایت تے چی منگ دا رسول سم سروتیو دا حج دا پارا و رسول سم منگ تا عمرو کو چی تاسو پا یو اوخ کی یا غوا کی وکسان شریک کے دیشے انہوں دا دین ثابت شو انہوں دا ہر خبری دا پارا بحمداللہ دلیل ثابت شو دا غین بعد وقت دا دی قربانی دا لالولو وقت دا آغا قربانی دے کم چی دا اختر دا پارا لالی او دا اختر دا قربانی وقت شروع کی دا کم وقت نا قربانی نا دکڑے کسا و سبور دا اختر دا منزل عروس تا شروع شی دریم روز اختر دریم روزی سنورم روز انور دو بیدو بوری نیش دست کسی قربانی نده کردی چا یا هم کردی دا بزنس اللہ مالکت سم کردی دا شی دعاگانی دا کوئی چی اللہ وچ پوچ مو بخی وچ پوچ عمل چی دا علم پرانا کینی اگر دا عملی سرے دا خبر عمل نمی خبر چی ما سکڑی پاتی لدہ چی دا سوچا کردی چی دا با قبول شئی و کنوی قبول شئی سرے دا پتنی چی ما دا عمل سکڑی دا علم برکتی چی علم دا سرے دا مسئلی باتی آجی دا اختر قربانی خطور مسلمانان کئی او دا غیر مسئلی منتنی معلومی ہے سو دا افسوس خبر ہے نو پا دی که دا اختر دا قربانی چه دی که دا علماء یو قول چه لدری و رزی دا او صحیح خبر دادا چه ایام التشریق یو لسم دو لسم دیار لسم دا طول و رزی علاله دا پاره او اغیر سر دا اختر و رزی که نسوی شوی سلور رزی شوی نو دا اختر دا منظر بعد او دا نور دو بیدو پوری ایام التشریق آخری و رز چه او دا اختر سلورم و رزی دا اغا وقت پوری دا ساروی دا لالولو تیم دا غورا دا اختر ورز دا بیا دا غینا بیا باقی بسی دوی مدرجی که دوی مورز بیا دری مورز بدی ترتیب بان خو جایز دی که یسو که دوی مدری مطلیت که سلورمی تا جایز دی یو سلی دا غصر قربانی نشتی پیسی و سر نشتی یو سر ساروی نشتی نو دی با دری ورزی روجی نیسی پا حج که او وہ رضی بچے کرے کورتا واپس رشی بیوانیس اللہ پا قرآن کوئی فمن لم یجد فصیام ثلاثت ایام فی الحج و سبعت اذا رجعتم تلک عشرت کاملا دا لسو رضیش کنا دری رضی روجی پا حج کی اون نیسی او راش اخبر ملک طول لسو نیس اخبر زکی ندام جائز دی واللہ اعلم خواہ پا حج کی چکم ساروی علیہ لولکی دا فائدہ ہے دا ساتھ دا پا سلور قسم ہے اولنے قربانی دا حج متمتع او قارن یو سلے تمتع حج کی یو سلے قران کی نو پا دبانی حجی دا ساروی علیہ لولی اوکا نہیں بیا بروجی نیسی فمن تمتع بالعمرت الى الحج فمستیسر من الحجی خواہ دا ساروے دا بلازم پا حرم کی دن نالالے دا حرم پا حدود کی بے لازم دن نالالے او بہر نشالالہ والے اسی سلے راگے تا پوسی ہو چی ما دا حج قربانی کری دا او پا جدہ کی میں ساروے علال کرے دا کاری سید اس میں بہن کہ دا کاری سید ندے سید انچی ندے سید دا دا قربانی دا ندر شئی دلیل پی دارے ثم محلوها
إلى البيت العتيق هديا بالغ الكعبة. ده لازم ده حرم في حدود قال الأولاكي أو رسول صلى الله عليه وسلم وميناك تكلا ساروية لالكو أو رسول صلى الله عليه وسلم دريش بيتا ساروية لالكري دريش بيتا أو بيكي هو مناسبت داري بعض علماء ذكر كي چا دريش بيتا ولي دي در رسول صلى الله عليه وسلم عمر دريش بيتا كالا وده هر كال ده طرفنا بكي يوشوا نو رسول صلى الله عليه وسلم ساروية لالكو نحرتها هنا ما خدلت ساروية لالكو بميناكي او ميناء طول ده لالولو زيده خب ميناء حرم كي دنه كبهر ده حرم بحدود كي دنه ده نو تاسو بخبل خبل زينو كي ساروية لالك ادي ده وخي سر بكيس نو ده بغريبانانو تقسيم كي ومسكينانو او زال لبتي اخرى وچاتا به هدیه كي او ده بحر تمویستش جابر رضی اللہ عنہ روایت تے پس صحیح بخاری سے مسلم کے چھے منگ با دا کم ساروی چھے منگ لرکڑے پا حج کے منگ با دا غیر نسا نہ خوڑو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم منگ دا رکو چھے کولو خوریی او دوی مجازتی دا رکو وتزودو دزان سر اوڑے امشے فا اکلنا وتزودنا نو منگ او خوڑم دزان سر امراوڑم نو دا جائیستی دا ولنی قسم ساروی دے چھے دا پا کم جگالا لگی پا حج کے دویم قسم آغا دے چی دے واجب کار دا پری خودو دلا سا پتا بندر آغلے وغیت دم ہوئی ایتا سو ہوئی دم یو سلینا پا حج کی یا پا عمر کی واجب کار پاتی شو دا غیت تفصیل ممخ کی بین کردے چی واجب ستا ہوئی و کم کم واجبات چی نو دے واجب دا نقصان دے پورا کورو دا پارا با دے ساروی علالی او دا مکی پا غریبانانو بے تقسیمائی پا مکی کی بے علالی حرم کی او دا حرم پا غریبانانو دیکی دو خبری پا دی اولنی کی سوا حرم کی بیال آلی خود حرم نے وستیشی پا اخپل تیم خوالیش دم دا پارا چکم ساروی علی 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 کی گی دا با دا حرم پا حدود کی علی علی او دا حرم نے نیشی وستی او تتی پا اخپل نیشی خوالی سلوی دیکی وغی کی سفر اخشو ولی دا دیکی دا وغی کی دغا وجد دا چی آغا ساروی چی تا لالے پا حج کی قربانی کے آغا تر اللہ شکر ادا کے چی اللہ ستا شکر دے چی مال دی توفیق راکو دا حج و دا عمری یو زیکوولو مزالتی مخورا دا دویم چی تا لالے دم چی و توی دا جرمانه دا پتا باندی نو یو دی جرمو کو اس بید آغا جرمانی نا خوریم او جرمانه شکی جرمانی نسنگ خوریم دا خوتا دیر پار علال کو چرا کمی سی شی پورا شی نو پا کمی کی دی کمی او کو ا کمی پورا کورو دا پارا چی دی کم ساروی رکڑا دی بخپل او خوڑو نو دا دویم قسم شو دریم قسم ساروی چالا لولای کی گی اغالا اغیت دم الاحصار وی چی کرتا بن کری شی دا حج یا دا عمرینا دشمن من کری بیمار وی بلس مشکل لاغی او شرط تی نی یخو دی شرط مسلم انگ سرمخ کی تیرا شیویلی نو دا با ساروی با لالی پا آغا زیکی پا کم زیکی چی بن کرے شوی او یا پا حرم کی ادھر پار دو زینی یا پا آغا زیکی کم زیکی چی پر یہ دلیل لالی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ماوی پس سی بخاری کی دا روایت تی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا عمری دا پارا وطیو فحال کفار قریش بینه و بین البیت نو پا منس کی سوک رالو قریش والا رالو رسول صلی اللہ علیہ وسلم منکو فنحر هدیه و حلق رأسه بالحدیبیہ حدیبیہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اخبرو اختم لرکلو او ساروی ملالکو نو حدیبیہ کم زکی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا حرم نبہر دے خب بدغ زکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بن کرشے من کرشے نو دا سوک قسم شو دریم دیکھ دو خبری منگا اکلی سا پا کم زکی چی بن کرشو یا یہ حرم تولے دوانا جائیز تھی دریم زینیش تھی خواہ او دا با تقسیمیم پا غریبانانو باندی سلورم قسم آغا ساروی دی
چې د ساروی په بدله کې حلال دي ساروی په بدله کې څنګه حلال کی چخکارو کې او دغه په بدله کې ساروی حلال دي نو د بم په حرم کې دنه او د حرم په غریبانو به تقسیمې دلیل به سره فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذو عدل منكم هديا بالغ الكعبه تاسو به سروه هدي کوي او کعبه ته به ورسوي د څو قسمه شو سلور دي کې کوم یو دی چې هغه د حرم د حدود له بهر الا لولا شي احصار ده دم الاحصار او کوم یو دی چې بخبله دي خوړې شي هغه د حج قرباني اغینا بخبله خوریشی او خلکو لتی مور کوریشی دا خبر یاد ساتی چی دا حرم نه بهر یو ساروی علی الاول جایزی نو په حرم کې دنه علی الاول سدی جایز دی دا خوازی یاد کنه دا قانون یاد ساتی او چی په حرم کې دنه علی الاول لازمی نو دا حرم نه بهر نشه علی الاول دغه ساروی ته باندې لازم دی چې کمزه کتاب بن کړی شو ته ساروی علی الاول دا حرم نه بهر کړه نو حرم کې دنه مال الاول کېږي خو چې یو ساروی به تا باندې شریط لازم کړی چې دا به لازم په حرم کې حلال نو بهر حلال ولې شي بهر نشي حلال ولې دا هغه مسله مونږ بیان کړه چې یو سړی د حرم نه بهر ساروی حلال کړی د حج قرباني کړی دا قرباني نه کیږي دلته یو فائدہ احتیاط پکار دی بدی کې ډیر زیات ډیر زیات احتیاط پکار دی بدی مسله کې د قرباني ده التا ننسب بازو خلکو تجارت شروع کړي د خلکو نه پیسې جمع کړي او دا وته وی چې زه به تا ته مشکال کوم چې کله ما ستا په نمبر باندې مشکال وکړو نو وي خپل لري کوو او حرام کولا وک نو دي چې به ډېر واقعیت راغلي چې دا خلک د پیسې د ځان د پاره جمع کړي او ساروی نه لالي اسې خلکو ته مشکال وکړي او هغه خوشاله شي چې زه زما کار شوی خو ساروی ولنی حلال کړی نو په دې کې غوره طریقه دا ده چې حکومت کوم ځایونه جوړ کړي نو ما غزي ته ورځئ فرق 50 سره ده راغی یا فرق 100 ده راغی خو دلته دا ستا د کار دا به ښه په صحیح طریقې سره کیږي او دا ساروی به د حکومت لیږي غریبانانو له هغو ته به رسي دا اکید خبره ده 100% او هغه بله شکی خبره نو سره د 50 سره لپاره او 100 سره لپاره هغه کار کوي چې هغه شکی دی دومره قرباني سره ورکه حج له لاړ شي او دومره خرچي وکړي به دغه ځله چیرې شي نو ما بخپل لیدلې چې ته په لیلند کې ولاړ هغه کم ځینې چې حکومت جوړ کړی هغه ته ولاړ نه دا بس کسانې په خواو شا کې ولاړ دا پښتانه پکې ولاړ اواز بوته د ګان چې قرباني کې او کو اوسو الته په سلور سو دیتا ته بدري نه اوسو د 50 په لالچ کې هغه له نروزي ودل پی سي ورکی د دوی چې بچی ما مشکالو کو بیا کار کوه مخکي نو دا خبره یې ساتي چې دې کې احتیاط ډیر زیات کوي غوره ده چې دا قرباني سره په خپل حلال کې د ساروي د غوره طریقه ده خو نن سبا دا ګراره ده نکه چې ته موقره ته ملاوي ده او تلی هغه کمزګي ساروي حلال ولې کې او تا وی چې خپل ساروی بخپل علومه موقره ته ملاوي ده او خله وکوم موقنه ملاوي ده اوس دغه کافي دي چې تا پی سي ورکړي او هغه دي وکیلان کړي چې دا حلال کړي دلته بل مسله بس که سنوي د ما ته پوښي دي چې ما په پاکستان کې پی سي ورکړي دي پی سي کوم ځای ورکړي پاکستان کې مې پی سي ورکړي او هغه وی چې ساروی بدل موږ دلته حلال کو چې کله ستاسو اختر ولت دکی ولنی کی دا حرم د حدودنا بهر دی او دې شدیر کی ور مسادهګان راځي ال دې پی سي والی او استاد وساروي او موږ دلته خپل اسان حلال کو تاسو زی نو دا خبره ساتي چې دا قرباني نه کیږي ځکه چې دا د حرم د حدودنا بهر دی یو سوال ځل کې دا راشي چې دې کې صحیح حکمت ته چې الله سبحانه وتعالى حرم خاص کړی چې قرباني بدلته کوي او به د دم په دې مسله کې هیدام ویلي چې دلته به تقسیموي
یا د سارو مقابل کې کوم ساروی دا بدل تا لاله دلته به تقسیمه نو دي سول الله نه چې په عام غریبانو تقسیم کې وبکم زګی چلاله الهالیک نو جواب دغه داري چې اولنې حکمت خدای چې الله یو کار مونږ ته وای نو زمونږ په ایمان ته مونږ په عمل کو اگر که حکمت مونږ ته نه معلوم دویم حکمت چې کوم ښکاره دی هغه داري چې ابراهيم عليه السلام دعاء واختوا او په سوره البقره کې الله له خلق کړی دا او دغه شان په سوره ابراهيم کې ربنا اني اسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاه فاجعل افئده من الناس تهوي اليهم وارزقهم من الثمرات او دغه شان په سوره البقره کې هما غدي شي دعاء وختله چې لدی خار ول رزق ورکی دا دعا ده په دې خار کې چې سوکي هغه موري په دې خار کې چې سوکي هغه موري ورته چې ابراهيم عليه السلام دعا کړې ده والله قبول کړې ده نو یو د رزق پراختیا وجه الته هغه ده وجه خډيري یو ده چې دا خلک راځي او قربانيان کوي يدمون ورکی او دغ خلکو باندې تقسیمه هغه خوري نو دي کې یو حکمت دا دی او علم عند الله دلته مسله دا یاد ساتي چې لازم نه ده چې ته بده ته انتظار کې چې دا به حلال شي نو بیا به راغی نو ته وخته واړه کې دا لازم نه ده په دې باندې عوام نه دی پوه ځکه په انتظار باندې نه شي چې کله به ساروی حلال ولې کې صحیح ده د اختر د ورځې اعمالو ترتیب دا دی ګوره غټ شیطان وشته بیا سری قربانی کول بیا ویخته بیا طواف او صفا مروه خو کدا ترتیب مخی ته شاته شي نو بده کې سحر جنشتي نو سیده کته ته وخو خو یو ته انتظار کولای شي به سید خدا انتظار لازم نه دی نه انتظار لازم نه دی دا ویخته واړه کول ته د قربانی نه مخکیم کولای شي نو کله چې قربانی وکړه دا غیره بعد بیا راځي ویختو مسلیله ویخته واړه کول او خریل او د دې مسله موږ سره مخ کې تیر شوی دا غوره سری ها غوره شکیلی بگی غوره خریل دی بالکل ختمول وجه داری چې د رسول سم دا طریقه و د رسول سم خپل طریقه دا دوی مده چې رسول سم دوی ته درې پیری دعا کړی دا انور ته یو پیر بل دا چ الله په قران کې دا خبره ذکر کړې ده محلقین رؤوسکم ومقصرین نو محلقین د مقصرین نه مخکې ذکر کړې نو غوره ده او د زنانه لپاره موږ ذکر کړې و چې د ګوتې د سر امره ویخته به د هرې چونټې نه واغستې شي د دې سره نورې مسلم تعلق ساتي خو بیا به رانه خبره ښه اوږده شي نو په دې باندې به اکتفا وکړو دا غینه بعد چې کله دی دا چلو کو شیطان دی وښتو او ویخته دی واړه کړو نو ستاد لپاره هر څه حلال شو سوای د سره سوای د خزینه او دې ته کوم تحلل وای تحلل اول تفصیل موږ سره تیر شو کته سو ویخي نو تاسو ته بیا دی یو سړی دی په دریو کارونو کې دوه وکړو د درې کارونو کم یو دی شیطان وښته ویخته واړه کول او طواف کول نه قربانی باندې یادو قربانی په دین یادو ځکه چې حالت په مفرد باندې قربانی نشته قربانی مسله سیر تک درې کارونه دغه دي طواف زیارت یا طواف افاظه او شیطان وشته او ویخته لري کول په دې درېو کارونه کې چې دو وکړو کغه هر دو دی وکړو نو ستاده لپاره هر څه حلال شو سوای د سنه سوای د خزینه خیسر کورواله نشي کولای نو کله چې حاجی شیطان وښتو او قرباني او سره وکړه او ویخته مړ کړو د اوس د حرام نه وته شي بس جامې دي بدلی کپڑے دي بدلی کی بس عوام د دې مسلې نه دي خبر نو غریبانو هم پاک حرام کی بیره شي حرم ته طواف د بار او صفه مروه د پر نو خستړي شي نو کدی ویخته لري کې ولم بیا خپل کپڑے واچي نو د طواف او صفه مروه به په اسانی سره وکي او په آرام به وکي او بار بار تاسو ته خبره کوم چې دا ټول برکت علمي
او دا ټول رڼا د علم چې چا سره ای او چې کله سره علم نو ټول په تیرو کې پروت ها چې کله دې دا کار وکړو نو بیا براشي سره پاره به سره پاره ها نه د طواف نو مخکې به سره راشي د طواف نو مخکې به طواف نه راشي کنه د طواف نو مخکې به سره راشي طواف دا کوم چې غلي ناس یې دوی ته وایم د زماده سوال کول ستاسو نه دي د پرني چې زما سره یې زده کوم مت الحمدلله یا ده زماده سوال کول تاسو نه دا ګوره قسم پر د خرم دي د پرني چې ستاسو نه یې زده کوم د سیم دي د پرني چې ستاسو ذهن تیزول کوشش کوم مجھے دیسی لائسی گو رہے دا دا سٹیل والا مار ڈیل لی دیلی مجھے وکر سبق ہوئی تو شیخ سر بخواہ کی مجھے با طالب پی جندو چی دا تکڑے رہے یو خوچی شیخ سر خواہ کی نیسی دا تکڑے اکثر لازم نا چی قانون تی جوڑ کو قانون تی نیشو جوڑا ہو رہے خو اکثر تکڑی زکی چی خواہ شاہ کی باز زوانان دیسی می چیزے پیج روا خدا اکثر دیسی چی کب خواہ کی نیسی نو دے سی دے تکڑی دوی منخا طالب چی پیج دے تکڑی چی کم لکل دیر کئی کم طالب چی لکل دیر کول دے تکڑی دریم چی کم سوالو نیر کئی دے تکڑی سلورم چی کم دا شیخ دا خبری جواب ور کئی دے تکڑی اگر کا غلط جواب ورکی اگر کا غلط جواب ورکی دا تکڑی او دا کسلان طالب علم او چی علم ورسرنی دا غا علامہ گوٹ کی نیسی دیبا میں شکم زکی نی گوٹ کی منگ چی کل سبق ہوئی زمانگ سر بیو یو ملگر و آغا اللہ دی حفاظتو که هر زکی آغا با همیشه با گوٹ که ناس و تسبیح بمزن سر را وڑی وی نا اکثر با بودی جماعت که ناس و شاعتا یا پا کلاس که ناقا تسبو که بودی یو دا تسابه جوڑا کلی وی دا او یا بیا تسبیح دی شده وی عرب و دا عدتی اغلوی بی که دا پا ایش شی نپوی دو اکثر با دا پتم نوچلا درس سو باره که روان جا خدا دې دې تکړه هر درس کې وناس مزه به به د ښکار کېدو د فائدو زه به به د ښکار کې موږ سره مدد شي چې موږ درس کې سره اوسه ګوټ به د کو د ګوټ چې بخاله د پته وي پلان یې نشته دې ګوټ ولا غو نو د کسلان تر علم یو نه خ ګوټ دی دوی منخه دې لیکل نه کوي کسو کوئی چی امام بخاری رحم اللہ پا سیرت کی رازی چی آغا با کل علم تناسون آغا با لکل نکول او دی نور طولو با لکل کول او بیاو تا چا داوی چی تا لکل نکے نو آغا وی امتحان مانوالی دا سچ چی تاسو و لکل دا دی امتحان مانوالی کدی که ما یو تکے غلط کو بیزم ملامتا اس کد امام بخاری پشنستا ذہنی آغا کی بیمونگ سینی شوئے لی امام بخاری تا سن پاس شپک لکا حدیثو نیادو سرد سندونو او سرد سند کی جکم کسان نزید دوی دا تاریخ و دا هر سر دا غلی کلی نو دا دا تو زبانی آدو اس کستا ذهن آغا شانی نو دا بیا بخانه غوارم زده دی خپل نصیحت او تا تا نکم اید امام بخاری بشان ذهن والا زاغ نور تکم کمو چی زمان بشان او زمان دا کمزور زهن دی دره منخا دا کمزوری طالب علم چی دی دا سوال جواب نیشی ورکوره غلط جواب ایم نیشی ورکوره غلط جواب ایم نیشی ورکوره دی دی سر عادت نی سلورم منخا دا کمزوری طالب علم چی ده سره کتاب پا کور که نی پروت ده کمزور طالب علمی چی کور که سره کتاب نی
د علم د سکه کور کوزر کتاب دي سم ماته دي عالميه دي وکوس په شروع کړنه بیا بس شي هغه خبره ورانه وکدش موږ یو په درس کو د شیخ سره اصول الفقه کې غټه دوره جامع راج حکم چې شمره کې ده پاغي کې و دا هر څو موږ لیکل را سم دي سم زرزر نه خو دي نظر شیخ سره ټیبل خو کې نه سو هغه ما ترې شو کو ما دې زس لیکل کول چې چرګانو خو بيزم پوي دم مو بيسو کنه پوي هغه په دې منځ کې پرنجې وکړو نو به دې سو خندل به شو کته وي دا به کوم ولیک چې دلته عطس حفظه الله الشيخ حفظ الله دي زګ پرنجم کړي دا به کوم ولیک وی خندل تا علم د ښکار دی او ښکار ته خلک پړی اچي او د علم ښکار دی د دې پړی هغه لیکلی چې لیکل دینه کول نو بیا ګرځه زاله مزي کوا سجدیات کړو د دروازې نه بعد ما ذا قال انفا شي سم سوي وس لګیو وس لګیو سوي تحلل اول که تحلل ثاني وس سوي دا غت نو زما ستاسو نه تپوس د ستاسو د علم زیاتولو لپاره دویما وقومونو کی کمزور قوم په دین بینولو کی هغه بوختانه دي په دې کې معنی سو خپکی الله دې خوشاله کی کمزور قوم په دین بینولو کې هغه پښتانه دي دوی په پښتنو کې غړ غړ دمان شتي د زمکی کم ګوټ چوتو ولته د لسندره وای الته د لګړی خټ کنزل مار پکشتي خغړ به دینه پکشتي هر څه د لکې مخامخ خود دین مسله چوتو وای چې او ټکه وای نبی دې رنگي سور شي او کله زیړ شي او کله شین شي چې له زبو سره ما د دلیل له بدی باندې چې موږ د دین نه لري شو یو دین یو ګوټ کې موږ بل ګوټ کې نو دا مسلې د جدید په اړه چې تاسو عادت شي د دینی ماحول سره او پاغې کې د خبرې کولو سره جواب ډیر ملګری راکې غلط جواب راکې او ورېدل موږ غلط جواب کنه موږ به بچا گزار کړی یار چا نوم نوٹ کړی تا غره جو غلط تی ورو غلط تی و ته مونږ سره غم شر ناشې چی شو انا نشت او کرسی باندې تل ناشې ده لګنه دا غنه به پیسه جوابونه غلط تی نشت نه راغره نه به پیسه جوابونه غلط ورکی او مونږ سره سویلی خو دې ټول نه تکړه دی خبره کوي زین چلی د قصره الله یو ورځ دومره تکړه کی جاغ زین کولا وشي نو چې زه درنه ستاسو پوښتنه کوم دا غي جواب راکوي کله ته یاد یو کله ته یاد نه یی د کیسه سو خیر دی د دینه بعد بلر شي طواف له او غي ته طواف الافاده وي او طواف زیارت و تموي دا رکن دی که واجب دی ها رکن دی د دینه بغیر حج نه کی او د دې سره وبې سو کې صفا مروه به وکي خو دا مسلمه بیان کړی و که قارن او مفرد دا اولنی تواب سره صفا مروه کړی نو دلته به صفا مروه نشته بل مسله د تواب طریقه هغه ما بیان کړی و اوس هغه تفصیل له بیان زوږی تواب څه طریقه دا هغه ما هلته بیان کړی و د تواب طریقه او د صفا مروه هغه لپاره اقا خبره دا او کوم چې موږ هلته کړی و خو دلته دا مسله دا تواب لیټ کولای شي دا تواف لیټ کولای شي د ډیر سہولتونو غره موږ نه خبر چې شریعت موږ را کړی ما سره یو کس رابطه وکړه په حج کې وی ما سره واړم دی دا تواف لیټ کولای شي مو کنه مې لیټ کې تاسو سره واړم دی په دې ورځ ګړې ګړې رضیا ته سبای وکي بل سبای وکي خو زما په خبره باندې زړه نو مطمئن شه بل زما خلکو یې سومره چې وزور له شي او څومره چې سخت تیر کینو اجر ډیری در دوی خپل قانون دی به ماته ټلیفون کوم اسوتن د اختر بورز منګه مینا ته واپس نشو درتلنو د شپدل ته کولای شو کنه ولی مینا ته واپس نشرات لسی چلې
وزما د خزي هغه خپي ټولي پولي شوي لري او هغه بیمار د هسپتال کې مداخله کړی ما دې مې زبردست کار خودي وکنن وسنګه مې توافتم په دغه ټیم وک خو نقصان دې دا وک چې مینا شپه نه پاتې شو دا واجب دې په مینا کې تیرول نو تا کومه ګټه وکړه تاسو ګټه وکړه کله طواف د سبا ته پرې خو دې نو دا بدیم کړي وي هغه بدیم کړي وي شپه بدی په مینا کې تیر کړي او طواف بدیم سبا کړي وي نو رکن بدیم ادا کړي واجب بدیم ادا کړي نو کله چې تاسو پته ولګي چې زه دې ټیم کې لګ بیماری ما یا ستړی ما نو هیڅ خبر نه زمون سره یو پیر یو مولوی صاحب تللی و کمزور او غریب په علم کې او دغه سره څه ملګري مو نو هغه هغې زمانه تپوس وکوې هسې وي چې سر د تواب سبا هم کېږي ما کېږي ولې نه کېږي په دې خبره باندې مې مطمئن کو بیا دې ملګرو پسې لاړ شو بیا راغی ما یې ته خو بیا راغلی ولې وایي دوی ته یې نشم ویلی زه زما تواب لازم بیا به ملاقات کوو ما یې ولې نشي ویلی اوس به راته وایي چې تام د دوی نه مسلې واورېدې وي دین دې آسان کړو لاړ مولوی صاحب سره د هغه د ټیمه روان شو خو دا حق ورته بیان نه کړو دې عوامو ته غریبانو ته به دین د کوم ځای نه معلوم شي خو هلته عوام هم دغه ملا خوښوي اوس که زما خبرې دې ورته کړی وای چې دی وایي چې دا جایز دی او د هغه دې ورته کړی وای نو حق پرست کم یو دی ها حق پرست هغه دی سبحان الله وګوره څومره حق پرست سالم دی ویي سبا یې نشي کولی نو دلته دا طواف ته لیټ کولای شي بلکې انساتی بلکې دومره هم لیټ کولای شي چې طواف الوداع اخرنی طواف دا وګرځي نو دا طواف به وکي په نیت د حفاظه او په نیت د وداع دواړه جمع شو یو طواف شو کارونه سو شو دوا دا سهولت په کې مشته او رخصت شته د شریعت ته طرفنه خو دې نو څوک نه دی خبر اکثر خلک دام کولای شي خو اسی لیت کول نی بکار الا دا که سلی سلی زنانی یا بیمارانی یا بوداگان و سری نبی ایس خبر ندا منگی پیر جمراتو لکلونو ما خام لعنم تا جمراتو ویشتور ما سر سکسان اوگت باسو که تا ما خام جمراتو لینورد روی بیزون آباد اگه سر ما باسو که مینه که خوبی اگه تمامه دا خبر دا زید دومره دا خبر اترو نده چې بس مو ته مې نه هغه کوي زه مو خوځو ویلې ما ګرمي ډېر کوي نه زو انتظار کوي چې څنګه زوال وخت دا جوړ دی ورمات شو به دا غته به چیرې روانو دا ته ما بخپل ورېدو یې زنګ بازیر تیر شو نو دا غته به چې بیر روانو خو کافي مسافه نه غيوي په شاکر دی ور روان دي چې کله واپس لاړو د قرار د کوم سړی چې په شا کړو مو زما خوځره لومه شي چې غر کو تبا شو نه په شیطانان وښتو پوشه نه په لار پوشه نه په دعا پوشه نه په ذکر پوشه خو دې په شا کړه دلته دې نه شنو نه ملاري نو بیا بیا غځي نه واپس راځي اچھا دوه دوه بدون بعد وي تر ور سمره خون به کړه پارام بتره پارام برغله ګرمي بنه ګرمي خراب دین کې شریعتونه شته او سہولتونه شته او رخصتونه خو مونږه په ځان باندې سختی جوړ کړی د بخپلا ها دا غینه بعد به واپس راشي مینا ته بیا او د شپې په مینا کې تیرول سدي واجب دي یو لسمه شپه دو لسمه او کديار لسمه ورځې د پاتې کېږي نو دیار لسمه شپه دا به لازم په مینا کې تیرې ها د دې کې اوسو غلطیانو ته اشاره کوم او بیا د ایام التشریق خبره کې به خبرو کو دغه باخره نه خبره ان شاء الله دلته یو مسله کم کار چې په دغه ورځ مخ کې ورسته کې سحر چ پکې نشته حدیث کې درځي متفق علی حدیث ته صحیح بخاری صحیح مسلم کې عبد الله ابن عباس رضی الله عنه ماوي ان النبي صلى الله عليه وسلم قيل له في الذبح والحلق والرمي والتقديم والتاخير ورسول الله صلى الله عليه وسلم چا ویخته مخ کې وړ کړی چا طواف مخ کې کړی چا شیطان وشته دی باغی پسی بیا قربانی نه کړی بلکې باغی پسی طواف کړی ورسې قربانی کړی الغرض یعنی تقدیم او تاخیر شوی دی
رسول سم طول الجواب وركو افعل ولا حرج زوج دا مخي تعمل كوا او سحرج نشتي نو دا كم ترتيب چې ما ذکر کو دا غوره دی دا رسول سم طریقه دا ده خو کچا دا ترتیب مخکې ورستو کو نو حجي سيدي او ترتيب داري اول شيطان وشته بيا قرباني كول بيا ويخته او بيا طواف وصفا مروه دا غوره ترتيب وكديم وقرت برابر نشوه نو مخكي ورستو كول ايش يو غلطي دلتا دا حجيانو دادا چي دا دوي دا مطلب دي چي لازم بدغ ديوال ولي كم چي دوت شيطان وي حالانکه اصل کې دا کانه د حوض ته چول غواړي دا ګول چې کوم دایره ده او دا دیوال دی دې ته دا کانه چول غواړي بس لکه اوس یو سړی راغی په دې به خپ پوه شو یو سړی راغی او د جمراتو دی دیوال ته کوم چې وړکې ګیر چاپېره دي تاو دی دې ته ودرېدو او دا کانه راواغست او دسې غزاري هغه دیوال بې نه ولي غزاري کته دسې دله طریقه صحیح ده که غلطه صحیح ده کله د دیوال ولې دی د دیوال دی د پرې چې د لری نه وشته کی زګه کده دیوال ته لری کی یو خو زیور کی او بل بیا په وشتو کې به مشکل شي لری نه چې کوم ولې داونه به خطا کیږي نو کې دي چې بل څوک به ولې نو دغه پرې دیوال جوړ کړي نو زمونږ د خلک لازم چې دغه دیوال به ولې او خو په زور اغه یو ویډیو چلیږي د عربیانو دی وراندې به سی ویډیو و چلی چې ته بنگالی دی کې انډین دی د لوري در روان دی لوري را لکه کرکټ کې چې هغه بالر بالینګ کوي کنه دا غلری در روان دی نو دا هغه ځین در روان او کانه داسې نیولې او رامنډ وای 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 اخر کې دی وکړه زو بس دا به دا مطلب چې دا بخه پزور وشته غواړي نو د دې پوښي د غریبان او د جهل له دوی بلکې دغه ځکه کوړي خپاره ولې شو وره کده دیوال ولګې دو یو خده کوونه لګې دو هم خا دلته یو غلطي هغه ده ته هجرو چې په لارو کوسو کې نشي وخته واړه کوي او د دې اوچت او اخلاقو خلاف کار دي او د درنو خلکو دا کار نه ته په لار کې نشي او دا حجیان تیری او بیا دی تو گورا غی حرامونم پلا رو کسو کی گزار کی کم زی طریقہ شو و دا طریقہ یعنی بے ادبی پا کی دن ندا پا دی کی دن نا بے ادبی دا چکل او اختا والا کی نا خپل زی تا ورش خبر آبر کمرگر ایدن ام والا کی یو سیر تا کی نا خب پانا تا پلی لارو کسو کی نیسی او دا غیبی جوڑ کری کڑپای جوڑ کری او دا اختا دقشانو لیگی دا الوزی د چا خیمه تلل شي د چا خلی ته ورنوزی د چا سترګو ته ننوزی نو دا ټول د سې کارونه چې شریعت مونږ ته دا نه دی خولي خلګې نه بعد به درې ورځې دي یا دوه چې هغه په مینا کې تیرې او هغه ته کم ورځې وي ایام التشریق ایام التشریق او د اختر په ورځ چې ته جمرو ولې اولنې نو تلبیه سه شو ختش ما او دا غینه شروع شو تکبیر او تکبیر سی غداد الله اکبر الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر ولله الحمد یا دام دری پیر الله اکبر او نور سی غیب کیمرا غری دا به وی اخری ورز نور دوبه دو پوری او په قران کې الله دا خبر کړی سو یلا واذکر الله فی ایام معدودات او یاد کې الله دا ورز کې چاغه د شمار ورزی دا ورز کې الله دول دا تکبیر ویل رسول الله سلام دا دریش پی دا کوم ذکر وی مینا کی کړي او دا واجب دی التا ها که څوک د حجانو په خدمت کې لګي او سم مصلحتي نو دې بهر ته شپې د پاره وته شي لکه رسول الله سلام چې اجازه تور کړو بازو کسانو ته چاوي او خان به ساتل چې دوی د دې د پاره بهر ته وته شي ولته دې شپو التا بل مثلا نن سبا مینا چې دی هغه تنګه شوې ده مینا هغه تنګه شوې ده نو بعض خلکو لپاره خیمې جوړې شوې دي په مزدلفه کې بعض په عزیزیه کې نو د ضرورت پرانا کې د فتوا ده چې دا کار جایز دی دا کار جایز دی کوشش دی دا کوي چې د شپې ډېرې څه په کمځي کې تیر کی په مینا کې
بیا دی راشه خپل زیته ولته دی ودش ځکه چې بله سلار نشته بله لار نشته او په لارو کوڅو کې وده کېده دې ته ځای نه وایي په لارو کوڅو کې وده کېده دې ته ځای نه وایي او نه دا صحیح کار دی چې ته په لارو کوڅو کې وده شي او نورو حجیانو ته مشکل جوړ کړي او بیمارانو ته مشکل جوړ کړي او هغه به صحیح عبادت دي لږ ساعت بعد ته پسې پولیس راځي وایي دي ځنه څه شه پاس یو ملګری وایي زه حج له تللی وم او یو پولیس را پورې ختم وی ما وی چې کسه د سعودي عرب دی حکومت دا خاص په ما پسې لګولی چې دې کوم شي ته ځي ته پسې ځه وایي سامان به مې راواخېست بل ځای کې به کېناستم ټنګ ټنګ بیا به راته ګاډي هغه دغه وو حج پاسه وي دي ځنه ځه وی ما چې دا پسې ده حکومت کې دي چې زما دغه د لور کړی چې ستا ډیوټي دا ده چې ته به ته پسې ګرځې دا هو ته ګناه نشتی دا د حجیانو د سهولت لپاره دا چل کوي چې له لارې کولاوي خلک ځي راځي بیماران دي ښځې دي بوډیګانې دي او ته به دغه ځای کې پروت یې نو دا کار مناسب نه دی که زیرې ته میلاو نه شو خیر دې بهر هم شپه کولی شي والله اعلم په دې درې ورځو کې یولسمه دولسمه دیارلسمه د زوال نه بعد ما زوال نه بعد کوم ټیم دی د ماسپخین دا ټیم چې داخل شي د جمراتو د ویشتو ټیم شروع کیږي او صحیح خبره دا ده چې ماخام پورې کې د ویشتو خو ډېره ښه ده صحیح خبره دا ده چې بیا د هغې نه بعد هم ویشتې کیږي ځکه چې یو حدیث کې دام راځي چې یو کس راغی په رسول پسې یا رسول الله رمیت بعد ما امسیت یا رسول الله ما شیطان ویشتو خو شپه شوې وه راباندې رسول زما ته افعل ولا حرج زه په تا باندې څه ګناه نشته له دې نه ثابتېږي چې دام جایز دي نو که نور تیز دي او ګڼی او ته بیماری خیر دې شپې ووله په دې کې څه حرج نشته خو په ترتیب به ولي او ترتیب څه دی اول وړوکی شیطان بیا منځنی او بیا غټ او دغه ترتیب باندې دي هغه په دې ترتیب باندې دي دا اولنی چې دي کله وویشتو نو بیا به لږ مخکې شي قبلې ته به مخکې اوږده دعا به وغواړي دا د رسول سم طریقه ده خو نن سبا ډېرو خلکو پرېښو دي اوږده دعا خدای دې چې ښه مناسب ځای کې به ودرېږي دا عباس مو لیدلی که نه خو بس دلته یې وولي او دغه ځای کې لاس اوچت کړي دا هغه نورو ته مشکل جوړ کړي دویم شیطان چې دي وویشتو دویمه جمره جمرة الوسطى دا هغې نه بعد به اوږده دعا وغواړي قبلې ته به مخکې د درېیم نه بعد به دعا نه غواړي چې دې وویشتو بس روان به شي ځکه چې رسول سم په دغه ځای کې دعا نه ده غوښتلې ایام التشریق رسول سم وایي وی دا ورځې د خوراک څخاک دی او د الله د یادولو دي ځکه چې حجیان ټول په کوم ځای کې پراته وي په مینا کې نو خوراکونه او څښاکونه خو په دې ډېرې چې خلکو قربانیانې کړي نو خوراک څښاک ډېرې او د الله د یادولو ورځې دي نو خوراکونه په کوم پکار دي عبادتونه په کې هم پکار دي دلته بله مسله په دغه ورځ په دغه ورځو کې اکثر کسان د یو بل د زیارتونو لړې ځي راځي پلانې راغلی د پاکستان نه زمونږ ترور راغلی ده او زمونږ نیا راغلی ده او زمونږ تر راغلی دا هغه ټوله ورځ بس کې تیره کی هغه به دغه زیارتونه کې تیره کی او د الله عبادت به کې ونه کی او دا زیارتونه بیا وروسته کوي حج ختم هر څو پنځه ورځې دي ډېر به مهینې لږ گزارو که لږ پاتې شه او بیا بس حج نه بعد ورشه ملاقات وسره وکړه کښېنه وسره هفته دوه هفتې درې وسره کښېنه خو حج دوران دا د ملاقاتونو زیارتونو ځای نه دی څه خپل ځاني چې حج لاړ شم او دا ملګري ټلیفون نه کوي کم ځي کې او څنګه او دا بس کېږي زه ته وکړه ځای بس ورځې نه غلی شي او که الله وغوښته ملاقات به وشي او که الله ونه غوښته ملاقات به نه کېږي ځکه ماته پته ده چې دی اوس ما پسې راځي نو یو خو به دې دوه درې ګنټې دا ځای معلوموي بیا چې کله دلته راشي نو بیا ما سره دوه درې ګنټې نه شي نو بیا چې دې دوه درې ګنټې دغه ولګېدې نو ده څه فایده وکړه شپږو ګنټې د ده نه په دې کې ځای شو نو ښه دار چې هلته سړی ذکر او اذکار کوي او هلته عبادتونه کوي ښه دلته یو فایده ده ساتي یو سړی دی په یولسمه ورځ باندې دا جمرات نشي ویشته په یولسمه نشي ویشته وایي زه به دولسمه باندې د دوه ورځو ولمه نو دم جایز دي دا هم جایز دي رسول الله صلی الله علیه وسلم دې اجازت ورکړی لکه یولسمه باندې ونه ویشتو او څه ته لیټ کړه دولسمې ته یا د دولسمې هغې دیر لسمې ته هیڅ خبره نه ده دا ویشتې شي والله اعلم د هغې نه بعد چې کله دا عمل دې ختم کړو نو بیا دا مسله یاد ساتئ چې حج په دولسمه باندې هم ختمېدی شي
او با ديال لسو باندې وخت ميديش. فمن تعجل في يومين فلا اثم عليه. الله يكسوك په دوه ورځو کې راووت. دا دوه ورځې کوم تاریخ نشمارل کی؟ یو لسمنا بس حجیان د لسمنا حسابي وره. نو په یو لسم باندې ځوان راووت په یو لسم باندې عمل به پاتې نه. یو لسم او دوه لسم د دوه ورځې کچا ته دی وکړه الله یې سو ګناه بنشتي. ومن تاخر او کسو پاتې شو په دم سو ګناه نشتي. لمن اتقى خو الله وی که پاتې کیږي نو د تقوا د زیاتولو لپاره به پاتې شي. لسره پاتې شي او هغه قصې دې روانه کړي یا ګپ شپ لګي او عبادتونه به کې نشتي نو بیا ستا د ورځې د زیاتولو فایده نشتي او غوره دخلي چې سړی پاتې شي. سبحان الله دا شیطان ګوره په موږ باندې څه څه کارونه کوي. دا عبادتونه راته دومره ګران کړي دومره یعنی په دې دولسمه ورځ چې د حجیانو کم زور لګولی ځان یې دومره ستړی کړی راغلی پیسې لګولي خدای یو ورځ پاتې کېده دته دومره ګران شي دومره چې دی اوس وایي چې یا الله کله به زه ځم او رخصتي تواب به کوم منډه به وهم دسې ده که نه ټول په دغه ورځ راوځي. ډېر لږ خلک پاتې کېږي او اکثر هغه خلک پاتې کېږي چې د بهر ملکونه نه راغلي بس او د داخلي چې کوم دي که نه او څه مال جوړي نشتي ورته پاتې. نو غوره څه دي دیالسمی ته پاتې کېده تقوا ورسره ډیریږي عبادت ډیری بل دا طریقه د رسول صلی الله علیه وسلم و رسول صلی الله علیه وسلم ورځی ته پاتې شي. ښه چې کله راوتی که په دولسم روزي او که په دیالسم روزي خو د مینا نه به د نور دوبې دونه مخکې روزي او که څوک په دولسم ورځ راوتو اراده و چې په دولسم وزم او نور ډوب شو او د پاتې شو په مینا کې نو اوس به د دیالسم هم تیری دی بوس دیالسم تیری. او حدیث کی داری عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ روایت تے امام مالک روڑے پا موطا کی چی من غربت له الشمس من اواسط ایام تشریق و بمنا پچا باندی چی دولسم ورز دمر دوب شو دے پا مینا کیو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ندی زی ترسو چی لسبانی ورزی جمرات نیوشتی. ها خو کتل لیٹ شوی دست دلاسه دو زر دلاسه بیس خبر دا لکه یو سڑے دے گاڑی تو ولاړلی یا یو سړی ګاډی کې کېناستو ګاډی ډېر په آرام خوځېږي دکې جرش دی او نور څه شو ډوب شو دی په مینا کې دی نو هېڅ خبره نه دی اوتې شي ځکه چې دی معذور حسابېږي. اخرنی عمل به څه کې رخصتي طواف به کې شکیانې په دې کې که نه دغه دی رخصتي طواف دی. رخصتي طواف دا واجب دی او صحیح خبره دا ده چې رخصتي طواف په حج کې واجب دی په عمره کې واجب نه دی خو غوره دی. یو سړی عمرې له لاړو عمرې وکړه او بیا بغیر د طوافه واپس شو نو عمرې صحیح ده. حج کې بغیر د رخصتي طواف نه نشي راوتی لازم به کې الا اجازت شتي د حیض زنانې لپاره چې حیض پرې راشي یا سلویختي نو دوی ته شریط اجازت ورکړی دی چې دا بغیر د رخصتي طواف نه وتی شي. او دا رخصتي طواف ولې دی؟ دا دې لپاره دی چې ستا اخرنی عمل په حج کې څه شي هغه طواف شي یعنی د الله د کور سره یو کېده او هغې ته نږدې کېده دا ستا اخرنی عمل شي نو طواف به وکړي. دلته دا مسله ساتي خو دا طواف به اله کوي په کومه ورځ چې وځي لکه اوس یو حجي راغلی دی حج له د پاکستان نه په دیارلسمه ورځ باندې د جمرات ویشت او دې به زی د دغه میاشتې په شپږشتمه باندې واپس ملک ته نو رخصتي طواف به کله کوي شپږشتم باندې. د بعضو دا مطلب دی چې دا رخصتي طواف د حج بس د عمل چې ختم کی دا به بیا وکړي او دې سره ستاسو رخصتي طواف وشو نه. بیا دا مسله ساتي چې د رخصتي طواف نه بعد به پاتې کیږي بیا نه او که پاتې شوې ډېر نو بیا به رخصتي طواف کې که پاتې شوې نو بیا به رخصتي طواف کې خو دومره اندازې کې پاتې کېدی شي ګاډی لږ لیټ شو ملګری ورک شوی او هغه ته انتظار یا په لاره تېرېدی خپل ځای ته روان وي دوکان ته ودرېدی سامان دې راواغستو په دومره اندازې کې لیټ کېدی شي خو د دې نه زیات بیا به د طواف کې تګی چې رخصتي نشو کنه تا خو دغه نه بعد نور کارونه مو کړو نو دا به رخصتي نه شمارل کی
حدیث کې درځي د عبد الله بن عباس رضی الله عنه روایت ته متفق علیه په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی. رسول صلی الله علیه وسلم وی امر الناس ان يكون اخر عهدهم بالبيت. خلق ته امر شو د پیغمبر د طرف نه چې اخرنه کار وس کوي هغه به طواف کوي اخرنه کار به طواف کوي. دیږي کې د بازو خلقو غلطي غداره په دغه ورځ چې نور په ډوب شي په مینا کې او د لناسي او زما د وتو اراده ده. ولته موږ مثلا د دې وضاحت موږ وکړو چې نور په ډوب شو د لسمي نو بیا وس کوي بیا به دی الله سم تیرې بل غلطي په دغه ورځ دای کې په ایام التشریق کې چې د ترتیب ولټکی نو غلط شیطان ولی بیا منځنه ولی بیا وډکه ولی دا غلط ترتیب دی. صحیح ترتیب سره وډکه منځنه بیا غلط وډکه راځي د مینا طرف ته او غلط راځي کوم طرف ته هغه د حرم کعبه طرف ته راځي. یو غلطی ته دالې چې په مینا کې یو جمعه ته غیت مسجد خیف ویل کی لګلم دې کنه مشهور جمعه د دې بازو عوامو په ځل کې دا چې دې جمعه ته تل د دې خاص فضیلت ته هلاک دې هیڅ فضیلت نشته نو دې بده رش به جوړ کله یو په دې دروازو کې ولاړ یو څوک پری دین دنه سم ځاخه جوړ کړی زه تصویر یو پر تلم بس خود خپې دې لګول زه پکې نو بازو به خپل خیمه پر خو دې کم چوت ملو شو یو د ځګي پراتی هلاکه د دې چې خاص فضیلت رسول سم نه دی بیان کړی چې دې کې مونږ کوي الله بدل دا در کې یا حاجی د پر دلته مونږ کول غوړه دي نه کوم وخت ته ملاو شو یو ډیر ښه ده کوم وخت ملاو نشو نو مینا ټول د اوسېدو او د شپې د تیرولو ځای دی دا یو فائدې ده ساتي. په اخر کې یو څو غلطیانی چې هغه په تیر شوي درس کې زما ذهن کې وي خو بیا رانه پاتې شو هغې ته به اشاره وکړو درس به ختم کړو. یو غلطی ده چې بعض مسلمانان چې کله طواف کوي د طواف په دې چکرو کې شکی شي نو طواف د اول نه شروع کی د صحیح طریقه ده که غلطه غلطه دی بس کوي چې کم دی هغه یقیني دی ما به درې چکر لګولي که سلور نو دې ته موږ څه وایو درې دې کړي دي سلورم نه شروع وکړه. بله مسله طواف په منځ کې منځ د پاره ودریده او معمولی وقفه راتله د په طواف باندې اثر نه پرې باسي. بله مسله طواف او صفا مروه په یو بل پسې دسې متصل کولم لازم نه دي چې څنګه د صفا مروه طواف ختم کو بس ورمنډې وا نه دمه پکې کولای شي. او به دغه مسله هلته د صفا مروه چکرو په منځ کې. بله مسله بعض کسان منګوی چې طواف کوي کعبه بستا په کوم لای شي په ګس بعضو کسانو کعبې ته شا کړي یا کعبې ته مخ کړي دي چې کېدای شي چېرته څنګه کېدای شي چې نه دین علاوه بل حل کې الټه هونی شي کېدای شي نا د کی د ما ملاحظه کړی نه ده هغه صحیح شو هغه وخت تور شو لګ وخلا خو سره ټول طواف کې کعبې ته شا کړی ده کې طواف کې کعبې ته مخ کړی دا ما بعض عربو کې دا کار لیدلې او هغه دي سي چې زنانه و سره یې زنانه نو دې په دې دغه کې چې دې زنانه سره څوک ونه لګي او څوک د سونو نه د لاسونه دي د دې چې په رکړی نو په خپل کعبه ته شا کړی او دغه سره رواني او کله دې سم کې چې دا غه طرفه او دې سم مې دې چې دوه څنګه بل لاس ور کړی او په منځ کې څوک زنانه اوس دې دوه کې یو شا کعبه ته او دې بل مخ کعبه ته نو دا طریقه غلطه دی او غلطی دی چې بس خلک به واقع کی خب بس کې څنګه کوي طواف به کوي او په دې منځ کې دی حجر ته نه نوزي حجر حطیم هغه ورکه کعبې سره خوا کې چې هغه دیوال لچیت د دې کعبې سره دې ته چې نه نه وتی او شارټ کټ وزي هغه ځکه دا طواف صحیح دی ولې نه صحیح ته کعبې کې د نه ور نه وتی دغه شان
دی کابی ته نږدې چې کومه دړه ده لیدلی دی کنه چې کومه یې خوې رئیس روخان پی لګېدلي دم د کابی حصه ده. یو سړی په دې لیږې رواني تواف صحیح دی نه دی صحیح د فائدې د ساتئ دا هم ګوره د کابې حصه ده ګوره ده دا د کابې سره شمارلی کېږي نو په دیزې باندې هم تواف په منځ کې دیزې ته خطه د صحیح طریقه نه ده خباس کې سر سیجل کوي چې کله رخصتي تواف وکړي نو د کابې نه په شا وځي دی محبت دی خو دا محبت په غلط ځای کې دی محبت یې په غلط ځای کې خباس کې سر څه کوي چې کله د کابې نه وځي ما لیدلي نو دې کابې ته د لاسونو دغه شان دي چې لکه سړی چې انسان ته رخصتي الودایي اشاره کوي نو دغه شان دې لږې کابې ته اشاره کوي او د لاسونو ښکلې او داسې وته نیسي د ټول ناروا کارونه دي د دې څه اصل په شریعت کې نشته لازم مسلمان چې جدا کیږي د کابې نه دی خپي خو په دغه ټینګ کې مونږ دې کار خونی شو کولای کنه چې هغه سي هغه ناروای یو غلطی دغه شوی چې کوم ما ذکر کړل کسات مخکې وته ما اشاره وکړه چې رخصتي طواف وکړي او بیا مناسب مکه کې نو دا غلطه طریقه ده یو نصیحت ټول رونو خويندو ته غدا دی کچرته الله تعالی له مو قدر کړو حج نه لاړی نو په حج کې د حجیانو خدمت کوي دا غټ شرف دی چې الله تعالی ورکی خصوصا بوډاګان بوډایګانی بیماران الله ولا نشنا اجر درك او الله بدي دنيا واخرت خيستك دغه دعاګان چې ته دغه هغه واخل په خپل زه چې حج له کوم لري لرش ودي چې خلکو باندې مې نظر یې چې کمزوري او رکشوي د دوی زیتره سوال د دوی خدمت کول دوی سره منډوال د زړه بدي سم خوشاله باغ ورس چې ما دی مسلمان سره د سمرسته کړو ما یو پیر رخصتي طواف کو او سم غنه و پکې سبل شان غنه ما لیدل او باغ ورز او زه په مخ کې یو زنانه راولې ده او بس به چغې شو حساب گینېشتې مړه د خلکو چې ته کړوي وست دا غي سره زمونږ او سلیخه کته شو او چې زور براغې ته وې چې الله زماده اډو کې چې د جسم د ده بلکې ورنه نه وته نو پدې کې ما په پښتو کې یو आवाज ووریدو چې یالله خیر کې مات خو आवाज د زنانه وو نو ما چې شاته کته ما جده وزه کم زینه راغې پارش کینو بوډې روانه او بالکل دې سي کونټي شي وا نو زه پرش کې دغه خواته وو ته سلام مې وسرو کو بیا مې ته ما به څنګه خیر وي خیمه یو مایت پاکستان راغلی یو پاکستان را څوک زړه یو زوړه ته نه استه ارا دوی توافو کې به راوځه په څو چکر ته پاتې دی ما ته درې چکر پاتې دی خو بس په تری شي چې دا درې چکر به وکم او کنه دغه چې یو خزو به یو مړ شو هغه به خیر یې درې نو هغه زړه در دې پر نه چې زما د عمل زما سه عمل لې ولکه دې دعاګانو دې خوشالي ما هغه په شاکړه نو دا غیر خپل ولا سونه بالکل نه غرو ته چې هغه سیم کونټی شی و نو خپ آرام می په شا کړی و او زما د وڅ کړی په دغه دری وي دا دری مو سره پوره کړی او په دې ټول طواف کې د الله بکور کې د الله په نوم قسم خورم چې هغه ما تر دعاګانه لا و نور سن دی ویلي الله تعالی د حوض کوثر وبدرک او بچی الله د دنیا او آخرت خیستک او الله د خوشاله ک او الله او ما وی چې الله دې ته وچه کر وینو چې وچه کر ما دا ګرځولې د دې د دعاګانې او د الله مل مننه نو په دې کار باندې الله څنګه راځي کی یو به د دعاګانې چې قبول شي د دنیا او آخرت ته وګټو بیا چې کله دې زه واپس راتلم نو د مشرانی خزي بیا وی ما سره کمرې ته لاړ شو زموږ دلته کمرم دا موږ سره به یو سمه خوشاله اسی خبره مې دی پور راغسته چې زه چې د هغه حج نه واپس رااله مو نو بده زل کې یو ناشنا سکون او دا غیره دعاګانې چې ما ترې دی دی او دا غیره خوشحالي او باغ سخت کې دی غریب غیره او دا غیره ختمه ده نه ما چې محسوسه ولا چې
ما غټ د دې کار مې کړی زما زړه ته سکون ملو شي. نو چرته ته حجی ملو شي وګي د خوراک بندوبست ولا وکا تګي وبول ورکا چرته ستړی پشا کولی شي پشای کا په ګاډی کې کینول شي په ګاډی کې کینوا. یعنی چې صد دې راس کی په دغه ورځ هغه خدمت وکي. د دې سره چې زمونږ د درسو مختتام ته ورسېدو او د حج طریقو مختتام ته ورسېده ان شاء الله سبا به په دې دور کې اخرنه درسي او باقي کې مونږه د مسجد نبوي د زیارت آداب او چې آیا مسجد نبوي ته تلل لازم دی او کنه او دغه شان هغه زیارتونه کوم چې په مدینه کې دي نور او داخله کول زی چې د دې سره حقیقت شته او کنه او دغه شان په مکه کې باز زینه چې داخله کې زیارتونه لزی چې دغه سره حقیقت ته دا خبر به ان شاء الله سبا بیانو. الله سبحانه وتعالى د حجانو حفاظت وکي او الله سبحانه وتعالى دې باغوي په خیر خیر سره تم چې روان دي راولي او بيد الله سبحانه وتعالى په خیر خیر سره د ټول حجيان واپس بوزي او الله سبحانه وتعالى دې حکومت له توفيق او طاقت ورکي چې د حجيانو خدمت په خطرې خې سره وکي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.